بیگا په خوب کې تلې مخاره نه وساتا د غل بچا نظام او د غلو ځان له وزیرو د لوخو د لرګو د اوبو ځان له وزیرو د غوانو د میخو د سخو ځان له وزیرو د سپو ځان له وزیرو د خرو ځان له وزیرو خو په سترګه د سړي پکې چا نه کاته انسان ته نو بیگا په خوب کې تلې مخاره نه وساتا دا دلته چې میله وی هلته داسې عدالت و د هر یو غرضي سره په لاس کې حکومت و ورک شوی حقیقت ور دروغ سلطنت و قرآن بشو خوړلې په بدل کې شهادت و رشوت پکې بیخی حلال ګڼلې شو رحمت و موقع پکې د هر لوټ او تالا سوچا نعمت و رشتیا او تعلق او غم خاده و سود او زیان ته نو بیګا په خوب کې تلې مخاره نه پرځات دولت چې بدې ورکه بدماشي بدې کوله دا پیر کا هغه پاس کا ماشتری بدې کوله قتلونه او ډاکې او لوټماری بدې کوله د سمګلینګ میلاوټ هیرا پیری بدې کوله دوکې بدې کوله غداری بدې کوله خورو رضاوا مولی ډېری بدې کوله رښتیا پکې د پیر مذهب کنزل و دین ایمان ته نو بیګا په خوب کې تلې مخاره نه پرځات په تخت چې به د ورځې قصاب غوښې خرڅولې د شپې به په سپو ژبې د چړو په شان مګلې په خلکو ته مرض و ناعلاج لګېدلې قاضیانو به په مفته کې خوړله سپو څټلې هر ځای چغې ختلې چې روس راولې یو ځلې ناراستو د اکبر باچا بشخون نه شو وهلې غیبی آواز خطر چې څوک میرا کا گیا ډیران ته نو بیگا په خوب کې تلې خارې نه پرځات یو رسم د ګسر د ټوکی دراښ کړو بل رسم روزانه د هر یو شي د ګرانه ولو چې سب ګرانه دوه هغه به داسې ورکېدلو توله کې ما سکټ تسامري نو سو کولو د هر تلې داسې دو چابړي د تللو خو سیر تا غستو او کېلو د خرڅولو چې سر مې ورښکاره که د سکه مجي دکان ته نو بیګا په خوب کې تلې مخاره نه هر چا به وي ارمان دی زما ګرانې ناپرسانه و کم شی دی ارزان دی زما ګرانې ناپرسانه هر یو شی دی ګران دی زما ګرانې ناپرسانه څه خلک تختېدار عربستان او څه جاپان ته نو بیګا په خوب کې تلې مخاره نه پرسانته په ملک کې چې دا څه غبن کاتې وي او جنجال و یو آډټ مقرر د دې دپاره د پړتالو پیره به ورته وي را پشاکړې به مال و د دوی سره حساب کتاب کول د چا مجال و دا هر څه به ورک کړ په قلم کې کمال و ګیدړ به پرې حلال و چې په کې حضرت جلال و وروره خزانې د ملک ویشتې و تعالان ته نو بیګا په خوب کې تلې مخاره نه پرسانته خور په هر څنګه یو ځل تار لکه د جالو دی آی ام ایف ته ګوره داسې یو مثالو قرض پکې ترجمانې ماضي شانې حالو سود ور پسې رهبرې ترقي و کمالو ځمکه یې چا نه لیده اسمان ته بې خیالو سم لکه چې پرچم میں ستاره بې لالو هیڅ نه و په ځمکه مونوګرام ته عنوان ته نو بیګا په خوب کې تلې مخاره نه قابض په سیاست سو ضمیر خرڅ نوابانو د ملک او قام د امن او سکون سوداګرانو چې نن به د یوې پاټۍ د سر ترجمانانو سبا به د بلې په آخره کې روانو پراته د اسملو په دوکانونو ممبرانو او داسې خرڅېدل چې الوګانو کچالانو بعضې لیډرانې وې لوټې تړلو ځان ته نو بیګا په خوب کې تلې مخاره نه پرسانته وروره د حاکم چې به کوم لوري ته دوره وه ځان ته به یې خرلې د خپو لاندې خزانه وه اخوا بروړونه پړقېده سمه شیشه وه خلکو به ورکړې کاڼو بوټو له چونه وه چا سره د پوزې د بیللو خطره وه څوک به پکې خولې خولې تکېده سمه چمچه وه چا لکه د چتو خپې نیولې وې اسمان ته نو بیګا په خوب کې تلې مخاره نه پرسانته پیشو پکې ورک شوې وه یو ځلې د باچا نه شورو نقشه درر شو د وقوع د ابتدا نه نپلی شو د پولیسو د تاڼې نه راروانه په ونو غنو بوټو پرېواته به سرګردانه چې کله د ځنګل نه راوته ستړي ستومانه د ځان سره اتي و رانیولې وه رضوانه اتي به په ژړا شو پیشو به وې ځان ته نو بیګا په خوب په نیم کلي باران او په نیم کلي کې سوکړه وه په نیم کلي اختر او په نیم کلي کې روژه وه ژبه یې پښتو جالندري ترانه وه چونه مې مخکمونو د هر طرفه غله وه دفتر کې د بجلی خو د ډیوې لاندې تیاره وه د هرې یوې ډډې سمه ګرانه معمه وه ما ویل که زه په ویښه یم راغلی پاکستان ته نو بیګا په خوب کې تلې مخاره نه پرځات